عموما دا کورونه چې دي درې اتاقه دي او پسې ورځه د ډي وروسته بیا څه شي دی خوند کوي لکه بیخي چاینو مینه نه یې ښایسته کورونه هم دي ال سړک ته راورسېدو بیا د هغه پسې دومې فوارې سره کندهار پلازا ده بل ان سړک و ډي سړک دا هغه عمومي کوڅې دي او د دې څه بیا سړکان دي او داسې سیار وینې او موټر یې څونه بار کړی دی کوچنی عموما چې مې درته وویل عموما ټوله یو رقم کورونه دي لاندې بیا چپه په پښه کړي دي دروازه خلاصولی سې نو بیا بیرته دا سړکان چې دي دا پر نمبرو دي نو اول به زه هم فکر کوم دوکانونه وراسي وروسته پلازې دن ویلیج دی مال ډېر ښایسته جوس دی نو ډېر مې ورته تشویق کړی دی ته راله کوچنۍ پیشانې ولیدې دغه ده السلام علیکم ګران دوستانو یو ځل بیا ښه راغلاست په دې هیله چې ټول به جوړ او روغ یاست او د ژوند شپې او ورځې به په خیر در باندې تېرېږي نو یو ځل بیا نن ما او ذکرا ستاسو درانه خدمت ته بیا حاضر سوي یو ذکرا سلام ورته وکړه سلام ته څنګه یاست څنګه یاست شپه او ورځ مو ورته په خیر تېرېږي شپه او ورځ تېرېږي په خیر په خیر نو بس نن د خیر سره زما او د ذکرا بلاګ دی د عینو مینې په عینو مینې کې به ځینو دوستانو غوښتنه کړې وه چې هغه کوچني کورونه به تاسو لیدلي ای بي سي سړکان دي تر زیډه پورې نو نن مې غوښتله چې هغه ساحه در باندې ووینو ولاړ به سو ما ذکرا به هم راسره بوځم نو ذکرا داسې تیاره سوې ده دا درته وګوره یا خو د هغه بیا څنګه دی راست چپا دي راستایه که چمبلان دي بیا چپا په پښه کړي دي دروازه خلاصولی سې او ذکرا چې بیا دا ولې خو هغه ځای نسې خلاصولی هغه ځای لاندې هغه به زه در خلاص کړم نو ذکرا چې بیا دا لوړ ځای نسې خلاصولی لاندې لوړ زور خلاصوم لاندې دا خلاصوي اوس یې خلاصولی سې خلاصه یې نو ځو د خیراوه ورته ووایاست ته تعقیب مو کوي راځئ د خیره چې ولاړ سو ولاګ شروع کړو داسې به مو بوځمه د خیره سره دا د عینو مینه نو د هغه ځای څه مو کوچني کورو ته سیده بیا مدې لاس ته چپه کاټېږو یو ملګری مې پیدا کړی دی د موټر د چلولو لپاره خو نه غواړي چې په کامره کې راسي خیر داسې کاټېږو پر دا خوا باندې بیا به م زه ورته ووایم که چیرې کوشش به وکړم پر کې چې داس د ځان ته ښکاره کړه خو خیر داسې ځو اوس نو مخامخ دا چې دی دلته د خوراک شان او جوز آیسکریم دا شان پیدا کېږي موږ داسې مخامخ ځو نو نن د خیره سره به دا کورونه در باندې ووینم د دې کورو څخه هم ډېر دوستان به کېدای شي خاطرې لري تر ما پورې ځکه چې موږ اوس موږ کور هم اوله پلا په دا کوچني کورو کې وو د ای بي سي سړکانو باندې نو ما او ذکرا دا دی د مخ په سیټ کې ناست یو اوس نو زه ذکرا ښه ټینګه ګیرومه زما څه نه غورځیاوه دا ډي سړک دی یا او پسې ورځه د ډي وروسته بیا څه شي دی ای سړک دی وینې په مخ ته لږ به ولاړ سو لږ بیا اف سړک دی بیا پر یوه سړک باندې راکاټ سو پر کوم سړک به راکاټ سو نه پوهېږم دې خواته ګوره ښایسته کورونه هم دي خوندور څونه ښایسته کور دی بن ګوره ال سړک ته راورسېدو بیا د هغه پسې ام سړک دی چې چې دې اغوستی دی و دې نن دا جانکاټ هم اغوستی دی دغه ال سړک کاټېږي ښه درځه کاټ زموږ ملګری وایي پر دا ال سړک به کاټ سو نو لکه څنګه چې ما درته وویل ګورئ دا دی او عموما دا کورونه چې دي درې اتاقه دي او ځینې خلکو بیا داسې دی چې ځینو کسانو بیا لکه مثلا اوس دا کور چې دی دغو بیا اکثرو کسانو زیرخانې مو راچولي
خو په 100% د کورونه چې دي 3 اتاقه دي یا 3 خونې لري. په هغه 3 خونو کې یوه خونه د باندې یو خوا ته هم لار لري، لکه مثلا دا وینې. له هغې څخه د کوټې استفاده هم کولی سي او د کور د خونې استفاده هم کولی سي. د دې نقشه داسې ده چې یوه مخ ته برنډه لري، ډېر شاته پر سړک راکاږ شو. دغه اخري سړکان یې داسې بې فعالیت هم دي او رشوکش هم ډېر نه لري. او زه هم دا ډېر وخت نه یم راغلی، ځینې ښه کورونه هم پکښې جوړ سوي دي لکه دغه. نو نقشه ما درته وویله، نور به نو تاسو ته در معلومه نه سي، ولې چې داسې سم دننه مو ور نه ولمه دغسې نه در معلومېږي. صرف تاسو یې راسره وګورئ. دا ځینې ساحې داسې خوند کوي لکه بیخي چاینو مینه نه یې. وینې انډیواله و هغه موږ چې رالو یوه دغه دا یې هغه عمومي کوڅې دي او د دې څخه بیا سړکان ګرځېدلي دي. مثلا ګوره ایل سړک دی، دا د کارنر کورونه یې سم دي، یو بل طرف ته یې غټ کورونه دي. د دې وارې به پر کوم سړک کاټ سو، دا زموږ انډیوال موټر ته جم خراب جمپ کوي، پر جم سربیره پر موټر باندې بریک ووهي. دوکانونه دي او داسې سیار وینې. او موټر یې څونه بار کړی دی، کوچنی موټر دی، تر بار یې دغه ډېر دی، تر موټر یې بار ډېر و. جي سړک سو، د دې وارې به پر ډي سړک باندې کاټ سو. پر ډي کاټېږو بیا بېرته پر اے سړک باندې کاټېږو. بیا د خیاطۍ ماشینان جوړوو، پر ډي سړک باندې کاټېږو. دا یې ډي سړک. یا دا دی نو عموما چې مې درته وویل، عموما ټوله یو رقم کورونه دي. نو فکر کوم بیخي زیات دي، په هره کوڅه کې ډېر کورونه دي. تاسو یې بس ولاګ را سره تعقیب کړئ، ویې ګورئ، خوند ځینې واخلئ. دا یې اے سړک دی او هغه بل ان سړک و، ډي سړک و. کم سړکان دي؟ کم ای بي سي سړکان دي؟ زه کومه خبر کوم چې ته پر ما خاندې؟ کومه یوه خبره ده هغه؟ یا کومه راشوکش؟ ته ووایه، ما ته وګوره، راته ووایه. راشوکش باندې دا خاندي. څونه ښایسته جامه ده ماشاءالله، څنګه ښه خوندوره معلومیږي. دا ټوله زموږ کورونه دي. د یې سړک څخه بوځمه بېرته عمومي لارې ته. او ما تاسو ته وویل چې په عینو مینه کې د ډېرو ولاګو ضرورت دی، او زه به کوشش وکړم چې ټولې ساحې په تاسو ووینم. نو بیا که چیرې د چا اراده وه چې مقصد کور رانیسي یا مځکه رانیسي، نو بیا به یې ښه دقیق ور معلوم سي. هره ساحه چې یې خوښه کړي هغه ځای کې به بیا خپله سرمایه ګزاري وکړي. هدف مې هم دا دی چې زموږ د وطنوالو یا مینوالو سره کومک سي. دومې فوارې سره کندهار پلازا ده. ها؟ نوراني پلازا ده که کندهار؟ سادات نوراني پلازا و. او دا چې بیا دي دا بیا نو بیا بېرته دا سړکان چې دي دا پر نمبرو دي. مثلا دا کوم سړک دی؟ 19 دا ممتاز کمپلیکس دی، ما چې درته وویل ښایسته پلازا چې ده دا کار پر شروع دی. د دې ممتاز کمپلیکس سره دا سړک چې دی په عینو مینه کې دا نوی ووتی، دا مخکې نه و، پر دا باندې کاټېږو. او دلته هم دا دې ګوره کار شروع دی، دواړه طرفو ته کار شروع سوی دی. نو اول به زه هم فکر کوم دوکانونه وراسي، وروسته پلازې، او مخامخ چې نو دی دا ګولډن ویلیج دی. دا دی کار شروع دی. بیرته راووتو، دا یو عمومي سړک ده. دا یو عمومي سړک دی او هلته مخته دومه فواره ده.
او دا البیک هوټل دی. نو خدای دې وکړي چې سر مو ورباندې خلاص شوی او ستاسو څخه ډېره ډېره مننه یو وارې بیا چې زموږ ولاګونه خوښوئ، ښایسته ښایسته نظرونه را سره کوئ، ذکرا دا ذکرا خوښوئ، یا د ډېرو دوستانو بس د ذکرا غوښتنه یي چې ذکرا در سره راوله. نو دا ذکرا زه چې فکر کوم چې دا دونه په موټر کې ګرځوم یا ډېره راوباسم داسې نه چې بیا بیخي بده مخته خو بیا ماشاءالله دا ډېره هوښیاره ده. لکه څنګه چې ما تاسو ته وویل چې کله زه ورته وایم چې نه دي بیا زما بل کار نو بیا هېڅ ټینګار نه کوي او شروع کوي پوهنتون و چې شروع کوي اوله پلا پوهنتون شروع کوي دا له هغې خوا را شروع کوي د دې خوا نه شروع کوي. د دې سره مې د هغه جوس چې ما خوړلی و ذکرا سیم را سره واده مې ورسره کړې وه مال ډېر ښایسته جوس دی نو ډېر مې ورته تشویق کړی دی هغه جوس ور رانیسمه د خیره سره نور نو بیا ځو د خیره ولاګ پای کوو. اصلا مې هدف دا و چې دغه ساحه ووینئ نو یو څه ځایونه به لا در باندې ووینم جوس به راواخلو بیا به خدای پاماني وکړو. دلته راله کوچنۍ پیشانې ولیدې دغه ده دلته په موټر ننوتې دا د کوچنۍ شنې شنې سترګې هم دي هغه ده دا خې هغه مور ده لکه شي پشه راځه. هغه ایوبي بلاکونه دي ځینو کې اوس کار شروع دی او دغه ګور سم کړي دي. ذکرام جوس وخوړی داسې طبیعت سم سوه و وریښتان دې څونه ښه غټ سوي دي بیا در کوچني کمه سمه ده. دا و بس زموږ ولاګ خوند یې وکړي جوس ذکرا خوند یې پر واخیستی ډېر که لږ نو بس بیا مو ذکرا جوس ته بوتله نو ښه خوندور جوس لکه په هغه تېر وارې. دا و زموږ د نن ورځې ولاګ خدای پاک دې وکړي چې ستاسو خوښ شوی او د عینو مینې یو بله ساحه مو را سره لیدلي. نو تر یو بل ولاګ د الله په امان ښه وخت ښې چارې بای بای.